الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين. د أهل السنة والجماعة يولسم أصل أغ منهج أهل السنة في الأخلاق والسلوك. د اهل السنه س اخلاق دي. نو د اهل السنه په اخلاق کې یو څه صفات هغه مخکې ذکر شو. نو یو د هغوی د بهترینو اخلاقو نه دا دی چې د هغوی زړونه سخت نرم دي، او هغوی د الله د یرې د وجې نه ډېر زیات جاړي. او دغه وجه ده چې دا د مؤمنانو صفت دی، او د الله د یرې نه جړه د ډېر ښکلی صفت دی. الله دې په موږ کې راولي، ځکه الله د مؤمنانو صفت هم دا ذکر کوي چې یبکون، د هغوی په صفاتو کې راځي جاړي، چې د الله آیاتونه په لوستل کې هغوی جاړي. یخرون للاذقان سجدا، الله وایي په ډېر زیات د یرې د وجه نه هغوی سجده باندې راپرېوځي. الله تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، دا غوی دا سرمنی دا سرمنو یختان رازیگی گی دا دیر خشیت و دا دیر یلی دا وجنا. او دا غرنگی بی سرمنی نرمی گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دی صفت تذکره کرده دا خاص، وغا فرمائی عینانی لا تمسهم النار، دوسترګې دي چې هغوی ته اور نه ورسیږي. عین بکت من خشیت الله، یو هغه سترګه ده چې د الله د یرې د هغې نه اوښکې رانازلې شوې، جړه یې وکړه. دویم و عین باتت تحرس فی سبیل الله، دویم هغه سترګې چې د الله په لاره کې څوکیداری کوي. په دې بنیاد باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې دا صفت په ډېر اعلی پیمانه موجود و. عبدالله ابن الشخير رضی الله عنه فرمایي، وایزه رسول الله صلی الله علیه وسلم ترالم، هغه په مانځه ولاړو، ولصدره عزیز کعزیز المرجل من البكا، د هغه زړه داسې سینې داسې خوټکار کو لکه کټوی چې په اور باندې پرته وي، او دې خټکیږي او د الله د یرې دا جړه یې کوله. ابوبکر صدیق رضی الله عنه په باره کې راځي چې دا دومره جړه کوونکی انسانو چې کله په دې باندې پابندي ولګېدله په مسجد حرام کې، نو دې د خپل کور په فنا کې یو مسجد جوړ کړو، پای کې به د قرآن تلاوت کوو، او داسې به یې جړلې چې د کلي ماشومان او زنانه به ورته راټولېدلې. د عمر رضی الله تعالی عنه په باره کې راځي چې هغه یو سپین سړی و، وعلی وجهه خطان اسودان من البکا، چې د هغه په دې مخ باندې د ډېرې جړا د وجه نه تور خطونه کش شوي. عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما په باره کې راځي چې هغه به د الله د یرې نه دومره جړلې چې دا د سترګو لاندې طرف یې داسې و لکه د څپلۍ تسمه چې زړه شي، دغسې دا د سترګو لاندې طرف کشرکل بالی. په دې بنیاد باندې هغوی د آخرت امور چې د هغه مقدم ګڼي د دنیا په امور، او وخت په وخت باندې ځان ته مرګ رایدی، او د دې مرګ نه عبرت اخلي، او بیا د دې لپاره تیاری کوي. څنګه چې د الله د نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته هم دا خبره د دې نصیحت ته فرمایلې دي چې اکثرو ذکر هاذم اللذات، تاسو هغه څه ډېر زیات د هغې ذکر کوئ چې هغه خوندونه نه پرېږدي، او خوندونه د هغې سره ختمیږي چې هغه مرګ دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ځل مجلس کې ناست و. صحابه کرامو د یو سړي صفت کو چې دا ډېر نیک انسان و، ډېر بهترین انسان،
اور ډیر تقوا دار انسان. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چپ ناس تو خبر نہ کولے صحابو چ ډیر صفت ذکر کو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایل هل کان صاحبکم اکثر ذکرا للموت استاسو دې ملګری به دا مرګ ډیر یادو. صحابو ورته ویل چې نه یا رسول الله مرګ خو ډیر نه یادو. بیا یو فرمایل چې استاسو ملګری به د نفس سره مجاهده کول چې د نفس خواهشات به ډیر پرېښودل. ویل نه داسې هم نه کول. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل به چپ شئ ستاسو دا ملګری هغه بهترین او هغه ښکلي مقام ته نه دی رسېدلی. کم مقام کم منزلت چې تاسو د هغې تذکره کوئ ځکه هغې ته انسان اعلی مراحملو اعلی مراسمو بهترینو اعزازاتو او شرفونو ته د مرګ په تذکره رسېږي او د نفس سره په مجاهده کولو باندې. نو د اهل السنه والجماعه یو بل بهترین صفت دا دی چې هغې د تکبر نه ډېر زیات لري دي او پای کې د تواضع صفت دی ځکه تواضع هغه بهترین صفت دی چې هغه په انسان کې رفعت او بلندی پیدا کوي. ځکه خو الله رب العالمین فرمای ان الله اوحى الی ان تواضع حتى لا يفخر احد على احد ولا يبغي احد على احد. وما ترى رب العالمين وحي کړی دا چې تاسو دومره تواضع وکي چې هیڅ یو انسان په بل انسان فخر ونکړي او هیڅ یو انسان هغه په بل انسان باندې ځان لوی ونه غني هیڅ یو انسان په بل انسان ظلم ونکړي بغي ونکړي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من تواضع للہ رفعه اللہ سوک چد اللہ دا پارا توازو کہ اللہ غیتا رفعت ورکی. فدی بنیاد دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ دا توازو سی پر دیر زیادو یو زلی دا خپو پتسو کو باندے دا سی ناستو یا زنگون قد کڑے و ناستو نسوک پا خواب باندے تیرے دل میمیل چی تاسو دی سڑی تاو گو رئی دا خود چې خوراک کوي لکه یو مرې چې خوراک ته ناستې ده ورته وفرمیل انما انا عبد او کنا زه مری یم زه بنده یم د الله بنده یم کنا آکلو کما یاکل العبد لکه مری بنده چې څنګه خوراک کوي زم دغسې خوراک کو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم تواضع انتخاب کړی ده په بادشاهت معنی لکه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته اختیار ورکړی شو چې اذا الله رسوله که ته غواړې نو ته به ملک رسول جوړ شي او که ته غواړې نو بنده رسول به جوړ شي. نو ما جبریل علیه السلام ته وکتل جبریل السلام ماته اشاره وکړه چې تواضع وکړه. ما وویله چې بل عبد الرسول زه غواړم چې زه الله رب العالمین ما لره بنده رسول وګرځم. همدغه وجه وه چې په صحابه کرامو کې دا صفت په ډېر کمال موجود و. یو ځل عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه هغه شام ته په سفر باندې روان دی د اوبو په یو خوړ باندې یو ډوب ژور ځای باندې ورالی د خپلې سورلۍ نه ښکته شو خپلې موزې ویستلې هغې په خپلې اوږه باندې واچولې او د اوښ د خپلې سورلۍ مهار یې خپله نیولی دی او په اوبو کې روان دی. ابو عبید بن الجراح رضی الله عنه ورته وویل چې یا امیر المؤمنین دې ځای کې ستا یو هیبت دی یو دبدبه ده یو مقام دی که تا خلق په دې حالاتو باندې وویني نو سخت هغه هیبت به ختم شي. عمر رضی الله عنه ورته وویل چې ابو عبیده که ستا نه علاوه بل چا دا خبره کړې وی ما به سخته سزا ورکړې وی. موږ خو ذلیل قوم وو الله په اسلام موږ ته عزت راکړی دی
چې اوس د اسلام نه علاوه په بل شي کې مونږ عزت لټو نو رب العالمین به مونږ به ذلیل کړي. په دې کې د تواضع صفت ډېر زیات د اهل السنه والجماعه یو صفت دا دی چې هغې توبه او استغفار ډېر زیات غواړي، په خپلو ګناهونو ندامت ښکاره کوي، د هغې نه توبه وباسي او دغه رنګ استغفار، ځکه چې دوی ته رب په دې باندې حکم کړی دی وتوبو الی الله جميعا ایها المؤمنون لعلکم تفلحون. اے مؤمنانو، ټول الله ته توبه وباسئ چې کامیاب شئ. د رب العالمین حکم دا دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم حکم کړی دی او فرمایلی دی: یا ایها الناس توبوا الی الله واستغفروه فإني أتوب إلى الله وأستغفره في اليوم 100 مرة. تصل رب العالمين تتوب وباسي زك ز الله رب العالمين تتوب وباس موداغين د مغفرة طلبكم في ورس كي سل كرتي زداكم سل كرتي فدي بنياد باندي جسوك توب استغفار در زيت وباسي وداغي غناهون ختمي دي الله يرزق براخي رب العالمين د مشكل ختمي او هر پریشانی الله رب العالمین دوی ختمی. د اهل السنه والجماعه د صفات نه یو صفت دا دی چې دوی ټول هر وخت کې رب العالمین په خپل ځان باندې مراقب ګڼي، نو خپل ټول عملونه په ښکلي انداز کې د الله د رضا دپاره ادا کوي او د الله داسې بندګي کوي ته به وایي چې الله رب العالمین ویني. څنګه چې د الله نبی ورته هم داسې طریقه ورښودلې ده چې جبریل السلام د هغوی نه پوښتنه وکړه د احسان په باره کې، ویل احسان دا دی چې ان تعبد الله کأنک تراه، چې ته د الله داسې بندګي وکړې ګویا که ته الله ته ګورې الله ویني. که ته الله نه وینې الله خو تا ویني که نه، په داسې طریقه د الله بندګي کوي. اهل السنه والجماعه هغه د دې عجب نه او خپل عمل ته د مغرور کېدلو نه ډېر زیات لري دي، خودپسندي نه کوي، ځان ورته خوښ نه وي، خپل عمل ته مغروره نه وي. ځکه دا عجب هغه بدترینه بیماری ده چې رب العالمین فرمایي چې د دې په وجه باندې تاسو ته ډېر سخترین مصیبتونه راځي. رب العالمین واقعه ذکر کوي د حنین چې په تاسو کې حجب یو څه کسانو کې پیدا شو، نو هغه ګټل شوی جنگ هغه تاسو بېرته په اوبېله او بیا الله در منې بېرته رحم وکړه. الله فرمایي: ویوم حنین اذ اعجبتکم کثرتکم فلم تغن عنکم شیئا وضاقت علیکم الارض بما رحبت ثم ولیتم مدبرین. الله رب العالمین پرمې د حنین روز رایات کې چې کله تاسو خپل کثرت ته په عجب کرالی، کثرت ته مغرور شئ، کثرت ته مخوښ شئ، نو دې کثرت ستاسو نه څه فایده ونه کړه او ستاسو باندې دا ځمکه داسې راتنګه شوه څومره چې پراخه وه هغسې راتنګه شوه او بیا تاسو شا کوونکي وګرځېدلې او تښتېدلې، بیا الله په تاسو سکینه نازله کړه. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی، شیخ البانی رحمہ اللہ صحیحہ کی دا روایت راوڑے دے چھ اے زمان ملگرو کہ تاسو نا گناہ نکی گی نو زپا یو بل بیماری دا تاسو نا دیر یری گا مچھا غا عجب دے زکتا بے دا طول بیماریانو نا لوی بیماری دادا چکل یو انسان دا اللہ بندگیو کی طاعتو کی نو دا غیتا چھ دے دا غا بیماری پیداش او دا اللہ رب العالمین مبغوز بند جوړ شي په دې وجه باندې. د اهل السنه والجماعه د شهرت نه ډېر نفرت کوي او خپل شهرت نه خوښ نه ګڼي او وجه دا ده چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم د شهرت نه پناه غوښتلې ده. د اهل السنه والجماعه د عاداتو نه دا دي چې هغې د دې دعوا د نیکیو د دعواو نه ځان ساتي چې موږ داسې نیکان یو، داسې عبادت کوو، داسې بندګي کوو، بلکې هغوی په ډېر سخته یره کې او د اهل السنه والجماعه
د صفاتونه یو صفت دا دی چې هغوی د الله رب العالمین نه سخ یریږي چې زمونږ خاتمه چرته په بدی رانش، خاتمه مو په نقصان رانش. ځکه انما الاعمال بالخواتیم، په ټولو عملونو کې خاتمې لره اعتبار دی. چې څومره نیک اعمال سړی وکړي خو خاتمه یې په بېدینۍ شي، دا به جهنم ته ځي. او چې که انسان ګناهګار هم وي خو چې خاتمه یې په نیکۍ شي، دا به جنت ته ځي. انما الاعمال بالخواتیم. د اهل السنه والجماعه د صفاتو نه یو صفت دا دی چې دوی د دنیا نه بې رغبتي کوي. دنیا د دوی په وړاندې باندې ډېره زیاته سپکه ده، څنګه چې الله رب العالمین په وړاندې باندې سپکه. او الله رب العالمین رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي وي والله ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه هذه في اليم فلينظر بما يرجع. دنيا دا الله رب العالمين پوران دي ماني دمرا معمولي دا لك يو سره چه خبل گوتا بحر تخكتك دي گوتا بسي چه كمي او بقون خطل دغا دا دنيا زندگي دا او دا دول بحر دا آخرت زندگي دا. د اهل السنه والجماعه د صفاتو نه دا صفات دا دی، یو صفت دا دی چې هغه خطا باندې راضي نه دي، خوښ نه دي چې هغه د دین سره تعلق لري. څوک چې د دین نه منحرف وي نو په هغوی باندې رد کوي. او کوم هغه خلک چې هغوی د دنیا څخه تایانې نقصانات د هغوی نه کیږي نو په هغې پرده راچوي، هغې دپاره عذر لټوي او د هغې د خپلو نفسونو سره ډېره مناقشه کوي او د چا د عورتونو تتبع او تلاش نه کوي. ځکه یوه ورځ نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته وویل هغه کسان چې په ژبه ایمان راوړی دی او زړه ته ایمان نه دی داخل شوی، هغه د دې نه ویریږي د مسلمانانو عیبونو عورتونو پسې د نه ور پسې کیږي او د هغوی حتی که بې حرمتي دې نه کوي. خو بیا یو فرمایل څوک چې د مسلمان په عیبونو پسې ورپسې شي الله به وشرموي ولو که په خپل کور کې وي. نو د هر خیر صفت او د هر خیر او د کمال صفات په اهل السنه والجماعه کې په کامله پیمانه موجود دي. او د هر شر د صفاتونه اهل السنه والجماعه ډیر لري او ډیر تختیدونکي دي. په دې وجه باندې چې کمال ته رسیدل په دې صفاتو دي او د کمال نه محروم کېدل د دې صفاتو په محرومیت باندې دي. رب العالمین دې موږ او تاسو کې د خیر دا صفات راولي. دې سره زموږ د پروګرام نننی وخت سرته رسي. اجازه غواړو. د الله په امان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.